دا دې چې ستر ملکن ته پیرنګیان راغلي دي. ستر ملکن ته پیرنګیان راغلي دي نه خان عمر خان غازی ټوپک راواخله. دیر به د خپو لاندې کوي چترال ته ځینه. خان عمر خان غازی ټوپک راواخله. عمر خان جندولیا ترکلانیا ننګیالیا افغان نیپولین سړیا د پیرنګی د زړه ازغیا لوی او واړه د په تاریخ فخر کوینه. دا ویسټرن چرچل د ستوري اف د ملاکن فیلډ فورس کې عمر خان غازی د افغان نیپولین ویلی. دا پکې دی یو بل بندې چې لوزنامه وشو د ننګ لوزنامه وشو د ننګ د هر غدار سره د جنگ. جمروز امیر شمشی ملنګ عمر خان یو ترسنګ تاریخ اتلس سو شپږ اتیا لیکنه. یعنی په اتلس سو شپږ اتیا کې د سرتور ملنګ چاته چې به بنیر صاحب الله خان هغه ډېر لوی د اتلس سو پنځه نوي د ملکن دغه ډېر لوی هیرو دی. هغه دغه سره دغه ملګري دا دي په اتلس سو شپږ اتیا کې یو معاهده کړې وه چې موږ به دغې یرغلګرو په ضد مبارزه کوو. بل بندي چې جوړ په وطن کې درز غوبل دی کلی او کور مقتل مقتل دی په وینو سور هر یو اتل دی او چور د پښتون د شملې ګل دی. د هر سنگر نه د لونګ بوی راځي نه هر سنگر نه د لونګ بوی راځي نه. او خان عمر خان بابا زما افغان بابا نر افغان بابا او ټوپک تلاس کا. بل بندی چې د استعمار تور بلاتا تا سر ټټکړې نه اوچاتا نه تلسټ خان او مولاتا نه قام پروش نواب چاړاتا. د استعمار تور بلاتا تا سر ټټکړې نه دې چاتا نه تلسټ خان او مولاتا نه قام پروش نواب چاړاتا. دا گواہی د کیمور غرونه ورکوینه. استر ملکن ته پیرنګیان راغلی دین او خان عمر خان بابا ټوپک تلاس کا. اتنر بچی د دې وطنې نه د جرمن نه د لندن نه د غلام فکر. ته نر بچی د دې وطنې نه د جرمن نه د لندن ته د غلام فکر دښمن یې بابا. د چا نه ګیله منی چې خپل وینه خپل تربور بې ننګه شینه. خان عمر خان بابا ټوپک تلاس کړ. د خوږ وطن د زړه د پاسه د خوږ وطن د زړه د پاسه پښتو او دین شو بې لباسه. او د اورنګزیب ذهني افلاسه د شریف خان جاسوس د لاسه بیننگی زور شو پیرنگیان چترال دا دا آغا وقت لنده دا چرت انگریز چرت چترال دی و بیننگی زور شو پیرنگیان چترال تزین تقریبا یو سل پینزیش کالا دا دی لنده پوشو. پتول جندل شو شب خونده هر یو غاسب ترل جبونده پروت پا پرده زمک قارونده. خان ده مولا دے که اخون دے هر چا لوٹ کرے زما کور دے لونگینا. استر ملکن تا پیرنگیان را غلی دین او خان عمر خان غازی ٹوپک
راواخلا. متین پتور کے قلابن دے متین پکیو کردار دے متین خان دے عمر خان بابا مشر جو متین پتور کے قلابن دے نواب تڑلے بند پبند دے تور پیرنگی جوڑ کرے گندے دبے وسے عجیب جون دے غیرت لسلے پسر باٹ کی جوڑ گینا استر ملکن تا پیرنگیان را گی دینا خان عمر خان بابا ٹوپک رواخلا دیر بد خپول لاندې کوي چترال ته ځینه خان عمر خان بابا ٹوپک تلاش کړ.